درنو لیدونکو السلام علیکم. له سختو فشارونو سره مخ او پردیو قرضونو کې ډوب پاکستان بهرنۍ قرضداري له 122 میلیارد ډالر واوښته. پاکستان چې له پریمانه نړیوالو پورونو سره مخ دی، ورځ تر بلې بهرني پورونه د دې په ځای چې کم شي مګر د ډیریدو په حال کې دي. د راپورونو له مخې د پاکستان د اقتصادي چارو په اړه د ولسي جرګې د جوړې شوې کمیټې د غونډې په مهال دا خبره په ډاګه شوه چې د پاکستان باندې خارجي پورونه 122 میلیارد ډالر څخه زیات شوي دي. د پاکستان اکسپریس نیوز په وینا د اقتصادي چارو په اړه د ملي شورا د دایمي کمیټې غونډه د میرخان محمد جمالی په مشرۍ جوړه شوې وه. د غونډې ګډونوالو وویل چې د جون په 2013 کال کې د پاکستان ټول بهرني پور 96 میلیارد ډالر وو. په درې کلونو کې بهرني پور له 26 میلیارد ډالر ډیر شو. په دې توګه اوس بهرني پور 122.43 میلیارد ډالر څخه ډیر شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان کې دا مهال سخت اقتصادي کړکېچ رامنځته شوی دی او د بیکارۍ کچې لوړوالی د خلکو ژوند تریخ کړی دی. تیره ورځ د بیکاری د کچې د لوړوالي په اړه یوې څېړنې په ډاګه کړه چې دغه هیواد کې د ښاروالۍ د یوادي مامور اعلان شوي بس لپاره 16 کسانو نوملیکنه کړې وه چې ډیری پکې د لوړ تحصیل درلودونکي کسان وو. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مراد سره تر پایه پورې لیدلې وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.